په هر چا کور کلی ودان دی ما نه خپه زما جانان دی زړه مې په فکر بندیوان دی بن مې د خپلې یارې وران دی د چا چې ورانه یار وینم زړه مې چوينا د کور کارونه دې میراث شه لالیه خاد عمر دې زیات شه زما ځواني درته سوغات شه د میخه کې ډنډر د مات شه چې د زرګر په دکان دواړه یو ځای شو په زړه مې سم راورېدلې کاش بیرې باره چې راتللې پټ داغ یارو غلې غالې چې ما ویلې تا منلې تا بد دغ یاري خوند لیدلې په هر طرف باندې یو غږ دی جانان برنګ دی یو ټک دی ما ویل باز هغه لګ لګ دی که زه خبر وې چې یار ټک دی ما بد زړه ستر تی ولې ماتو زچ ګدر کلی تلاړ شو چې بختور کلی تلاړ شو چې مازیګر کلی تلاړ شو راز چې بر کلی تلاړ شو تب غزان خوري زبا شونډې سرې کوو چې ګدر کلی تلاړ شو چې بختور کلی تلاړ شو چې مازیګر کلی تلاړ شو راز چې بر کلی تلاړ شو تب غزان خوري زبا شونډې سرې کوما زه د پښتو کچکول په غاړه ګرځو مالې ونی زه د خیراتونو ملنګ یما زه د خیراتونو ملنګ یما خیر د پښتو د پښتنو راټولو مالې ونی زه د خیراتونو ملنګ یما وای سزړه مې دلبره شاعرۍ خوړلې ده سزړه می دلبره شاعرۍ خوړلې ده دا پاتې پسې ایستستا یارۍ خوړلې ده او دا ډېره هوښیارتیا د کمقلۍ او درجه ده د بعض خلکو عقل هوښیارۍ خوړلې ده او د دې سړي لیټه پوره وه ځکه دا وفات شو خلک هسې وایي چې بیمارۍ خوړلې دی ملګري لږ غوږ کېدی یو څو ټپیزې وروسته ویم د صادق صاحب په دغه باندې یو غزل یو څو شعرونه ویم وایي ستا د لاسه یم خراب ستا د لاسه یم خراب یا جانانا سم خراب یو خواستا د شونډو جام بل خوا د موسم خراب یا جانانا سم خراب ستا په خوا کې سم یما ستا نه واپس زم خراب یا جانانا سم خراب
زه خو د شهید ارمان زه خو په شهید ارمان کړم دې ماتم خراب یا جانان سم خراب او نور کلیوال ډیر خدي خلق ستا د چم خراب یا جانان سم خراب یو شان بنیادم دی خو بعضی بنیادم خراب سم خراب او وی پلار دی راغی مخلا ویکړو په ما غړم خراب یا جانان سم خراب چا د سو ټکو په خیال استقلل شړشم خراب یا جانان سم خراب مننه چا د سو ټکو په خیال استقلل شړشم خراب یا جانان سم خراب او شیرونه پکې نورم شته د خو لنډو مې زامر زمان ملنګ کړم د یار غم خراب یا جانان سم خراب